الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزتمندو، زه یم ستاسو ورور ستاسو قربا شاهنام شاهین حلیمزی. قدرمنو موږ د مردان عبدالولي خان یونیورسټي مین کیمپس کې موجود یو. دلته چې کوم د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ د روزه پنپیر ارنج کړی دی، د هغې حوالې سره به د سټوډنټ رایه تاسو ته مخې ته ږدو. نو موږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو نوم او د کوم ډپارټمنټ؟ زه د ماسټرز کوم انګلیش ډپارټمنټ عبدالولي خان نه. زما نوم سیده لیلا دی. جی تاسو؟ سید نعمان علی شاه ام فل عیار. موږ دواړه کورواله حاجی دا زما بچنګې دی. نو موږ دواړه سټوډنټان هم یو او جی سایکا جی دا راته ووایه چې کوم دا نن دوه روزه پنپیر ارنج شوی دی په عبدالولي خان یونیورسټي مین کیمپس کې پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ دا قرباني ورکړې دا پنپیر ارنج کړی دی. نو دې حوالې سره څه تاثرات لرئ؟ زما خو ډېر خواهش چې ما زه د عبدالولي خان فنفیر ووینم چې دا څنګه دي دغه کړی دی. نن زه په خپله خو زه لیټ رالم خو ما دومره څه ونه لیدل، خو زما په خیال ډېر ښه دی. تاسو چې کوم مثال د ایم اے سټوډنټ تاسو ته ډېر ایکسپیرینس به نو دلته چې کوم د پنپیر دی که نه او یا ادبي معنو کې نور د پنپیر چې کوم ارنج کېږي دا سټوډنټ لای دپاره ښه وي؟ دا خو ډېر زیات ښه وي. لکه زموږ سټوډنټ چې د سهار نه تر ماسپښینه پورې کلاسز کې ناست یو، موږ بور شو. لکه څه داسې اکټیویټیز پکار دي چې زموږ د سټوډنټس مایند پکې فرش شي، موږ هغې کې حصې والو او زموږ ډېر ایکسپیرینس موږ د آینه ګین کوو. تاسو نوم؟ زما نوم سکندر دی. او د کوم ډپارټمنټ؟ زه د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ سره تعلق لرم. سکندر صاحب دا راته ووایه چې نن د عبدالولي خان یونیورسټۍ په مین کیمپس کې دا چې ستاسو ډپارټمنټ کوم دا پنپیر دوه روزه ارنج کړی دی، د دې حوالې څه ویل غواړئ؟ اول خو د تاسو ډېره مهرباني ادا کوم چې تاسو دلته رالې او موږ له ټایم راکړو. په دې باره کې دا ویل غواړم چې دا موږ دوه درې پېرې نور هم ارنج کړی دی او دا موږ د دې مقصد دپاره کوو چې دې کې موږ ګیدرینګ وشي، دې کې موږ هلکان راټول شي او خپل هغه انجوایمنټ وکړي، خپل هغه وکړي. نو دې لپاره زموږ ډپارټمنټ دا ذمواري اخیستې ده چې موږ داسې یو پروګرام ارینج کړو. دې ته سټوډنټانو ته دې څه فایده میلاویږي؟ بالکل فایده میلاویږي. ځکه ورته فایده میلاویږي چې موږ ټول کال لکه په سټډیز کې وي او په دغه کې تېر شوی وي، نو د هغې باوجود موږ ډېر زیات ذهني منټلي موږ لږ ډسټرب شوي شانتي یو او موږ لږ بور شوي یو. د هغې د وجې زموږ چې کوم یونیورسټي ده دا ذمواري واخلي او موږ دپاره یو انجوایمنټ دپاره یو ګیدرینګ راټول کړي، هغې کې زموږ ګیټ ټوګیدر وشي. نو دې دپاره موږ د خپل ډپارټمنټ او د خپل یونیورسټۍ ډېره شکریه ده. زما نوم سیف الله دی. زه د بي ایس پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ سره تعلق ساتم. سیف الله بھائی دا راته ووایه چې نن کوم د پولیټیکل ساینس تاسو ډپارټمنټ یو دوه ورځې پنپیر ارنج کړی دی، د دې حوالې سره څه دې سره خو د دې یو څو مقصد دي که نه، په هغه مقصدونو باندې چې کوم دی ارنج شوی دی. نمبر اولنی چې کوم دی یو سټوډنټ انټرټین کول دي، مطلب هغو ته چې کوم دی یو د هغو په مخ باندې یو خندا راوستي دي. د هغې اولنی مقصد دا دی. دویم دا دی چې یاره د ایجوکیشن سره سټوډنټ دا مو وپېژني چې یاره د ډیلینګ تاسو د دغه سره چې کوم دی د کسټمر سره چې کوم دی ډیلینګ په کومه طریقه موږ کولی شو، په کومه طریقه موږ مخکې لکه موږ مخکې لاړ شو، نو هغې سره چې کوم دی په راروان دور کې موږ خپل بزنس سمبالو، نو هغه بزنس هغه ډیلینګ طریقې حوالې سره دی. او فاینل اصل کې چې کوم دا تاسو کوم دغه چې دی نه سټوډنټ ټټن کېږي او بیا چې کوم دی ډیلینګ طریقه زده کوي، نو هغه مقصد حاصلېږي؟ او الحمدلله دا وګورئ ډفرنټ سټایل لګېدل دی، مختلف چا شورمه لګول ده، چا شالز لګول دي. ما خپله چې کوم دی شال سټایل لګولی دی، نو دې سره سټوډنټ چې کوم دی ډېر څه زده کوي. او د هغې اخرنی یو چې کوم مقصد دی لکه موږ دنیا ته یو میسج ورکوو چې یاره پښتون سوسایټي چې کوم دا یو امن پرست خلک دی، دا یو امن غواړي، دا جنګ نه خوښوي. نو دا یو میسج چې کوم دی لکه موږ مخکې فارورډ کوو. سلارزی دی او د ډسټرکټ باجوړ سلارزی سره تعلق. د کوم ډپارټمنټ دی؟ زه عبدالولي خان یونیورسټۍ کې سبق وایم، جرنالیزم ډپارټمنټ. اجاز صاحب دا راته ووایه چې مثال نن کوم دوه ورځې په مین کیمپس کې دا پنپیر ارنج شوی دی، نو په دې حوالې سره راته څه ووایه؟ پنپیر خو ماشاءالله موږ شریک کما. نو شرونه سره شریک کا
او خپل کلام را سره شریک کړئ. مثال موږ اورېدلي چې تاسو شاعري هم کوئ خپله. صحیح دی چې ولې نه مهرباني دغه شانتې مطلع رس ده چې ستا د وصال خوبونه ستا د خپلېدو خوبونه ستا د وصال خوبونه ستا د خپلېدو خوبونه ما به اکثر لیدل په نیمو نیمو شپو خوبونه او مولا چې څه به یې تعبیر وي راته زر ووایه مولا چې څه به یې تعبیر وي راته زر ووایه بېګا مې ټوله شپه لیدل د کاپیرو خوبونه بېګا مې ټوله شپه لیدل د کاپیرو خوبونه. مننه جي بېګا مې ټوله شپه لیدل د کاپیرو خوبونه او شعر دی چې څه ستا په خوا کې راله هسې به هم خوب نه راتلو څه ستا په خوا کې راله هسې به هم خوب نه راتله څه راپسې زار کړل جانانه ستا به مړو خوبونه او شعر دی چې خود په سلګو سلګو به ژاړم اوس دی اجازه خود په سلګو سلګو به ژاړم اوس دی اجازه چې بدلول مې د بېلتون په شوګیرو خوبونه. ډېر ښه زبردست. د اخرې مقطع چې کومه دا بیا رس کړئ. مهرباني ډېره مننه چې خود په سلګو سلګو به ژاړم اوس دی اجازه چې بدلول مې د بېلتون په شوګیرو خوبونه. ډېر ښه ډېره مننه. السلام علیکم زما اظهار احمد باچا نوم دی مونږ ایم فل آی آر سټوډنټان یو. السلام علیکم زما نوم عبدالله خان دی او د مردان سندین کې ما او زما پروګرام لینډو پی ایچ ډي دی. السلام علیکم سید نعمان علی شاه زه صحابه یم او آی آر ایم فل سټوډنټ یم. برادر ټول ناول تاسو منسټر صاحب د مرګړي تاسو منسټر صاحب په نوم باندې یادوي نو دا راته ووایه چې کوم دلته دوه ورځې پنپیر ارنج شوی دی د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ ارنج کړی دی د دې حوالې سره څه تاثرات لرئ؟ دا یو ډېره ښه اکټیویټي ده او کو کریکولر اکټیویټیز همیشه راسي سټډیز سره پکار وي ځکه چې سټډیز سکیجول ډېر زیات ټف وي کتابونه روډ او ګران وي نو هغې سره دا ټایپ اکټیویټیز چې کوم نو هغه ډېر زیات هیلپفول وي مایند ریلیکس کولو دپاره. په سټوډنټ باندې د دې څه افیکټ پرېوځي؟ بالکل پرېوځي مایند ورسره ریلیکس شي انسان یو ټایم لپاره د خپل سرکل نه کتابونه راوځي او یو انوایرمنټ ته انجوایمنټ لپاره او هغه لپاره ملو شي ریلیکس لپاره. او دا چې کوم مثال دا دلته را سټالونه پکې ارنج کړي دي نو په دې د سټوډنټ ته څه فایده ملوي؟ ډېره فایده مې ته ملوي. یو خو دې انټریکشن وشي مختلف ډپارټمنټ سره او انوایرمنټ سره مختلف سره انټریکټ شي پبلک ډیلینګس کې د دې ایکسپیرینس دا لایف ټایم ایکسپیرینس وي مخکې د حقیقي ډیمونسټریشنز کې دا شیونه ډېر پکارېږي بیا مخکې نو سټالز هم ښه خبره ده بالکل ښه خبره ده. او تاسو چې څه ویل غواړئ؟ یاره زما دا خیال دی که نه چې کم دلته پروګرام شوی دی که نه او دا ډېر زبردست او ډېر یو ښه موږ یو میسج راکوي میسج دا دی که نه چې موږ کوم کلچر دی کوم پښتو ده هغه موږ نو فورنس ته وښایو چې موږ امن پسنده خلک وو او کم الزام باندې راغلی دی ټیرریزم شو د بد اخلاقۍ شو زم دا بیخي دروغ دی او موږ ډېر زبردست پر امنه او ډېر مینهوال خلک دي. رحمان خان دی او زه د پاکستان سټډیز ډپارټمنټ سره تعلق ساتم د ایم ایس 4 سمسټر. شهرمان صاحب دا راته ووایه چې نن کوم د دوه ورځې پنپیر ارنج شوی دی په عبدالعلي خان یونیورسټۍ مین کیمپس کې پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ ارنج کړی د دې حوالې سره څه تاثرات لرئ؟ داسې خو زه وایم چې ګینې په هر یونیورسټۍ کې داسې پنفیر کولی کېږي ځکه چې دې سره په چې کوم سټوډنټان دي په هغه کې اویرنس راځي دا یو میله وي په دې کې چې کوم دی هر چا خپل خپل سټایل لګولی وي په دې کې د سټوډنټانو ته ډانس شو لکه مطلب د پښتو حوالې سره که موږ خبرې وکړو اتڼ شو نو دغه هم پکې کېږي دغه هم پکې سانګز راشي یا پکې میوزیک خبرې راشي نو دا زه خو یم چې هر یونیورسټۍ ته دا پکار مثال تاسو وایه چې تاسو دې سپورټ پکې بالکل نو تاسو داسې یو ټیلنټ تاسو کې شته چې تاسو کوم اډینس تاسو ګوري تاسو هغې ته شو کوئ لکه څنګه څه ټیلنټ څه ټپاس څه کلچري بالکل شعر پړتی یم د صاحب شاه صابر یو غزل دی چې بې کوره شي چې څوک په بې درکو پسې ګرځي درانه خلک سپکېږي چې په سپکو پسې ګرځي او زما د قام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک را ظلمي کېږي په ټوپکو پسې ګرځي د زرکو د کومترو ښکار د نورو مشغله شوه زما د غرونو باز په توپرکو پسې ګرځي. ډېر زبردست ډېر مننه. کتونکو تاسو وکتل د عبدالولي خان یونیورسټۍ پنپیر او د سټوډنټ رایا نو اوس د بل پروګرام پورې خپل رور شنام شین حلیم زیلا او کیمرامین شهاب الدین له اجازت ورکوي په لوی لانس پارم الله